بسم اللہ الرحمن الرحیم. باب الدلیل علی ان حب الانصار من الایمان. انصار سرا مینا کول داد ایمان علامت دے. ادویم احساد حدیث دارا جی چی آیت دا منافقت دارے دا منافق چیوا انصار سر دشمنی گئی. بحث مخ کے ناد کتاب الایمان دے او دے کے منگتاغ سزون خی چغد ایمان تقاضی دی آغ سزون خی چغد ایمان منافی دی. صحابہ کرام کے دو قسم دی, یو تو مہاجر وئی بلتا انصار ہوئی. مہاجر آ گئی چغی دفت ہے مکے نمخ کے د مکے مکرمینا یا د نور علاقوں نا مدینے منورے تا د اسلام د پارا ہجرت کلی. آتم ہجری یاد ساتے بگے کئی اسڑے داتم ہجرے نرس تو مدینے منورے ت ہجرتو کی نہ داغے ہجرت باغ آجر نہیں کم اجر چ دمخ کے نی خلق و دیکھ. سری حدیث تے لا ہجرت بعد الفتح, فتح مکی نہ رست و بیا ہجرت نہیں. یعنی یو سڑے ایمان روڑی مکہ مکرمہ کی, چونکہ اتم ہجرے کے اسلام غالب شو او کم خلق چ و ایمان روڑو نا ود ایمان د وجی نشو تنگولے دے وجی نا چکم اجر ملاوی دو دا اتم ہجرے پوریا رست نہ ملاوی گی. او پابندی مولا گول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چوس با سوکھ سڑے د مکے مکرمے نام دینے تو ہجرت نہ کئی. دارنگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چکم مہاجر تلو مدینے منورے تھا آخری حج یو کا پکم کال نوے فرمائل سوک مہاجر با مکہ مکرمہ کے نپاتی کی دے بزی مدینے منورے تھا. داغے وجہ دارا چ انصار ہو یعنی د دین امداد کو ان کو خلق و داغی افضلیت ثابت اولو چونکہ اغی مسلمانان اللہ دا اللہ رسول اللہ صحابہ کرام اللہ پناہ ورکڑے ہو داغی پسر الاڑو ننگ و غیرت اکڑو دے وجنا دا مناسب نواز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے مکہ مکرمہ کے بادشاہ انصار و خیال لاو چکن رسول اللہ علیہ وسلم خپل کلے دا مکہ فتح شوا اس بدے پاتی کی دل تکی ناغا و فرمائل زما جندم تاثر دے زما مرگم تاثر دے. صحابہ کرام ٹول لڑے مرتبے والے دی صحابہ و بارہ کے خگمان ساتے اور صاف ستھرا ساتے کسدا سے خبر آ یا واقعہ یا کسے مخ تراشی چپائے کے د صحابہ کرام بارے کس ذکری آغا منفی پراپیگنڈئی یا منفی خبری ناغذ لکے مپرے دے داغے وجہ دارا چ مہاجرین و انصار قرآن دوڑ فرمائی لی دی دوڑو بارے کے چ اللہ دی دین راضی دے او دی اللہ معاف کری دے. نندباد خلق و کار دارے چ صحابہ کرام کے چنجی لٹئی پاغی و اعتراضات کئی او کاغی سکار کڑے دے داغے رد و گئی بد رد بے وئی اور آباد خلق و مشغلہ دادا پری کتابوں نے لکھی تقریروں نے پم گئی دا زمونگ دے ایمان ہے سدا سنگچ زمونگا ایمان دے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو داریں گے انصار و سرا و مہاجرین و سرا محبت دا دے ایمان علامت دے. انصار دادا ناصر جمع دا ناصر لکا اصحاب و صاحب منگوائی وربے کے تو داریں گے انصار و ناصر سوکی چنہ دار نصیر جمع دا لکہ شریف جمع چہ اشراف راضی تو داریں گے دا نصیر جمع انصار راضی بسر بیدت والا گنجائشو نے موجود دی. باپ کے منگتدا خی چہ انصار سر مینا دا دا ایمان علامت تے. انصار دا اصل کی بنیادی طور دو قبیلی دی اوس و خزرج
دا دواړه قبیلې د مسلمانانو دی ته وی د اسلام د راتلو نه مخکې بنیادی نوم د دی چې و ناغو بنو قیلہ قیلہ هغې مور ته وایي چې هغه د مختلفو قبیلو اجتماع کیږي په ایمان دی یعنی بې شمېره سانګي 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 هغه چې ته بره لټی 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 نو آخر کې یو مور ته ورسي نو هغې ته عربی کې قیلہ وایي د دې ته بیا بنو قیلہ وایي لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چراغ ناغدیل نمور کا انصار او دا ڈیل وے باعث تے دا عزت او دا احترام چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چرا نم تجویزو کی دا انصار نم خلقو ندے ورگلے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورگلے دے پدے وجہ دا حدیث میں عالم دے دا انصار و بارکے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سیدنا انس وئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے آیت الایمان حب الانصار د ایمان علامت انصار صحاب و سر مین قول اگی سرا محبت قول مین قول فرمان برداری قول داغی واقعات بیان اول تذکرے قول داغی دفاع قول داٹول دا حب علامات دی زمونگ دخپل پلار سلمی نہیں پدی وجہ کسو کے تراز کئی نمونگ داغے نے جواب کو ننگ کو غیرت کو تو صحابہ و پنم بانے ننگ و غیرت و محبت دا دے جو سڑے پاگی کے میں اعتراض راضی داغے جواب کی دا عیب نہ دے او دار چاہ دا بدے بیان نہ دے دا دا ایمان علامت دے قرآن مجید والذین آووا و نصروا بارکی باقاعدہ اعلان کرے جدا دا اللہ گروپ تے دادا اللہ ڈل دا دا جنتیان دی اسے ٹول صاحب دا سی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحیح حدیث کرا دی فرمائے لے اللہ اللہ فی اصحابی اللہ نو یرے گے زما صحابہ و پبارک او لا تتخذوہم من بعدی غرضا زمان رستو عغیبان اعتراضات مکویخ تنقیدات مکویخ تانو تشنی خلر خبر دا بد ویل خو مسلمان تم جائز ندی او تا سمخ کی حدیث ویل دے سباب المسلم فسوقن و قتال حکم لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے الفاظ سے مطلب دے لا تتخذوهم من بعدی غرضا غرض تک تو ایخ حدف خلق چی شیش خپل سمئی نے سشے مخ تکی دی ملا بولو دیتا غرض ہوئی دیتا حدف ہوئی ساسو کار بدا نہیں چی تاسو زیو زینا بلدے نے اعتراض روڑے و صحابی وانے ورطا پیخ لا تتخذوهم من بعدی غرضا لا چا خبر دا داد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان دے راغم الگری دی او دا غی وجہ خول دا اس فمن احبهم فبحبی احبهم چاچے صحابہ سر مین کلی دا نو دا اصل کی مین ما سر دا تو صحابہ مین دا رسول اللہ سر مین دا تو صحابہ مین دا سے دا چا دا اللہ دا دین سر محبت دے دا بالفاظ دیگر اللہ سر مین دا ومن ابغضهم فببغضی ابغضهم اور چاچ صاحب سر دشمنی دا تو دا دشمنی زمال دشمن ہے دا وجہ دا تو چاچ ما سر دشمنی اب زمال صاحب ہم دشمنی تنقید منقید پر صاحب جائز نہ رہے تاغی سب جائز نہ رہے تاغی تان جائز نہ رہے تا ٹول غلط تھی تو تان دا پار اصول لائی چ انسان پخپلا پاک دامنی صاحب متعون نہ دی صاحب گرام دا ٹول اللہ دین راضی دے تو تنقید دا پار اصول لائے چ تنقید واغ سڑے کی چاغ د انسان ہم پلئی علم کے داغ برابری فضل کے داغ برابری صحابہ کرام آپس کے پیوبل تنقید کی کولی تنقید داغی رسول اللہ کی زکہ چاہے پیغمبر دے تنقید داغی اللہ کی زکہ چاہے اللہ چاہتا جواب دہ نہ دے
تو صحابہ نخت خلق تھا دا اختیار نہ دے حاصل چاہے صحابہ تنقید ہوگی میرے پاگلان دی فلان کی صاحب تنقید کر رہے بد ورتم ہو آئے تو تنقید حق آغت حاصل نہ دے. صحاب کرام و رائے سر اختلاف ساتل جدا خبر رہا اور داغید عمل تنقید کول جدا خبر رہا. دا خلق زان شرمئی پساب و پرواہ نشتر ہے خدا اللہ رب العزت خاص خلق دے چد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرگر تیاد پارے خخر دے زو تول نفہور ولتگ خواہی کے دن نہ گٹس موجود ہو پائی کے دن نہ خخصلتو نہ موجود ہو پدی وجہ اللہ د خپل رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہ ملگر تیاد پارا بھی خاص کر طول عمر داغی ازمائش اگو آخر کیوں فرمائل رضی اللہ عنہم و رضو عنہ صحاب اکرام اللہ نرضا دی و اللہ صحابہ نرضا دے نبار کیف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدے حدیث کے منتخی چے آیت دا ایمان علامت دا ایمان حب الانصار انصار سر مین قولی و آیت النفاق بغض الانصار اور دا منافقت علامت سر انصار سر دشمنی قول دا شان یو حدیث رستم رضی الانصار لا يحب الا مؤمن ولا يبغض الا منافق انصار غیسر من نکی مگر مؤمن او غیسر بغض نکی مگر منافق فمن احبهم احبه الله چاچی مین انصار سر اوکڑا نا اللہ ود سر محبت شروع کی ومن ابغضهم ابغضه الله او چاچی انصار سر دشمنی شروع اوکڑا بغض یو کو اللہ باغ سر بغض کی در انصار ڈے لوے منقبت دے اور صحیح مسلم یو حدیث کے راضی عمدہ کشان روایت دیں اگر سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نقل لے افرمائی لا یبغض الانصار رجل یؤمن باللہ والیوم الاخر یو سڑے چ داغ پا اللہ ہی ایمان دے اور پرز رستن ایمان دے اب انصار سر دشمنی نہ گئی بار کے فد حدیث کے منگتا عمل لا گئی کہ انصار سر محبت داد ایمان علامت او انصار و سر محبت د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر د ایمان د محبت علامت دے او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر محبت اللہ سر د محبت علامت دے. تو بیا اصول لائی چکل سڑے مین کئی چا سرا ناغل پروٹوکول ور گئی عزت ور گئی احترام ور گئی احترام ہو یودائی چ انسان داغ نم اخلی احترام سر اخلی تو صحابی نم اخلی ناغے نمخ کے سید و نا ہوئی زمنگ دے علاقوں کے رواج دا حضرت ویلو دے درا فارسی زیر اثر منگا وایو صحابہ کرام یا محدثین دا صحابہ و نم سر مخ کے سن ہوئی لگا عن ابی حریرہ ہوئی عن ابی حریرہ لیکن ورسرا رضی اللہ عنہ ویل پکاری دا پروٹوکول لے عزت احترام دے دا یو تمغل چے اللہ غیل ورکلے دا نیو دائے چے صحابہ اکرامو نم احترام سرا واغستش داغی احترام اکلشی کسکار داغی داسی چے غز مونگ ذہن کے نرازی نو پاغی تنقید نرے پکار داغی انیلے سے زو تجزیم مکو صحابہ زمونگ دا تجزیم نو بالا ترخ لگتے ادویم د ایمان علامت دا منی علامت دارے چ انسان داغی فرمان برداری شروع کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابہ کرامو دا فرمان بردارے کو حکم کرے لیکن کلے چ اختلاف راشی دا اختلاف پا صورت کی ویلی دی علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین صحابہ مینس کے اختلاف راغے نو خلفاء راشدین داغ سلور پنجہ کسان چکم دی سیدنا حسن پورے دی اتباع قول پکار دیکھ کدائے کے میں اختلاف پیدا شن حدیث کے راضی اقتدو باللذین من بعد ابا بکر و عمر زمان رست بیا اقتدا چکوے اختلافی مسائلوں کی نبد ابو بکر و عمر کوے دمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منگتا تنبیہات راکڑی دی لیکن آگا تنبیہات منگتا پا نظر نرازی اور داغے باوجود منگ صحابہ کرام و جامع ونزلو تا تیاریو دا زمونگا دا ایمان مسئلہ دا دا تاریخ مسئلہ نا دا تاریخ خوڑے لولی لنگ لی دے
ذوالفقار علی بھٹو چې ژوندے ہو د ندوی یو عالم هغه یو کتاب لیکلو ذوالفقار علی بھٹو باندې دو جلد غټ کتاب د اسکولونو کالجونو باندې یونیورسٹو باندې جبرن خرچ کړو په زوره او چې چا نه اغستو نو د هغې باقاعده حاضری کړې وه فوجیانو بوتلی وو حکومت چې تاسو ولې دا کتاب نه اخلی یعقوب خان صاحب دی الله وبخي زمونږ چارغولی هیډ ماسټر وو زموږ استاد و اسکول کې لائبریری ماسټر وو ما ته یو سره فلانی کتاب شته نو مینه ډیره پرېږې ده په دې سکو وینا بس یو میاشت پس هغه هم بوتلی وو چې راغی نو ما ته تپوس وکړ مې څنګه چل دی ما ته یې ویل د ویلو نه دی چې ولاړم نو ایمانه وی تپوس وکړو چې ته فلانګي راغوښتې ما چې یو بل ته باغي چې دام پاغې آرامیانو کې ده دا کتاب چې بچا ناغس نو هغه به نوم به ول دغه ورکو سبار کې فغوی زمونږ پیشی شو کتاب یې په مونږ هلته بیا جبرن خرڅ کړو مونږ راوړو کیم هوت بوټو صاحب چې ژوندې وو دا کتاب به لوستلی کېدو بل چا لیکلو ضیاء الحق زمانه چې راغله نو هغه فوري آرډر وکړو چې دا کتاب ضبط کړي لیبرو نه ضبط شو بلکې وې سوځو ته تاریخ دغه حال یې څوک چې ژوندی وي نو خلک د هغه بلا شی خکر والا اوړی لکۍ والا اوړی او چې کله سړی مړ شي یا د خپل پوست نه راکوز شي نو بیا خلک په هغه لیکلی شوی کتاب چې کمی دا سوځوي په دې وایي تاریخ په بنیاد باندې موږ څه خبرې نه کوو دینی خبرې یا تاریخ په بنیاد نه کوو صحابه کرام دا تاریخ نه دی دلته غلطی خلقو ته دا لګی چې فلان کی کتاب کې دا لیکلی لیکلی وای کنه صحابه په باره کې موږ خبر هغه منو کومه چې قرآن کې لیکلی ده او کومه چې حدیث کې لیکلی ده دا غټه خبره ده په دې لوی لوی خلک نه پوهیږي ځان شرموله چې د قرآن خدا کا مطلب دی خو تاریخ کې دا لیکلی دا تاریخ ځان سره کې ده دا زموږ نه پکاري زکات صحابه کرام آغاز موږ د ایمان کړی را د ایمان کړی کې تاریخ نه چلیږي تاریخ سے حفاظت نشته بل کمو کمو مورخینو چې صحابه کرامو دغه حالات لیکلی دي کم چې متنازع دي ناغې لپاره هغې سند لیکل دی دا هغې سند په بنیاد د هغې جان چکے چې هغه صحیح دی که غلط دی نو دا ټول منسوسی خبرې پاتې شي یو سړی چې هغه ته دا معلومه شي چې فلانکي صحابي غلا کړی وو او فلان کی صحابی دا چل کرو فلان کی صحابی دا چل کرو فلان کی دا چل کرو فلان کی دا چل کرو اصل اب امینہ پیدا کی کہ دشمنی کو پیدا کی دا سوچ نہ کی دا خلق دے خبر تھا دی وجنا صاحب کرام پمینس کی چکم اختلافات راغلی دی اگر ٹول اجتہادی المفہم کے امام قرطبی دے حدیث لاندی لکھ لی چلو صحابہ کرام آپس کے کم غلطی دی سزون دی دا غی بنیاد چې کوم دی غلط فهمی ده او بیا وی دا غی مثال لاس دی لکه څنګه چې د ائمه مجتهدین نه خطاګانې کیږي لیکن دا غی باوجود څوک امام مجتهد ته بدرد نه وي لہذا صحابه کرام ته بدرد ویل دا ځان د ایمان نه خلاصول لی دې سلسله کې غنی کیسې هم شته صحیح صحیح واقعات ان شاء اللہ چرتا ہے کہ ادوقتی سے وسطا سو مخزو ہم تاریخ حوالے سر چکم و خلق و صحاب کرام و حت کڑے دے بیزتی کڑے دا داغی سا حالت و بیاخ دا سشتہ ہے نمونے و بار کیف کا قصے ہی ہو کہ نہیں لیکن منگ تا دخپل نبی فرمان مخت دے چا آیت ایمان حب الانصار و آیت النفاق بغض الانصار صحاب کرام و سرا مینا کول د ایمان علامت ده و انصار و سرا دشمنی کول دار منافقت علامت ده اقول قولی هذا استغفر الله لكم و لسائر